د خوست ولایت د موساخېلو په ولسوالۍ کې د دوو کورنیو ترمنځ 50 کلنه دښمني د ځایي مسؤلینو او قومي مخورو په هڅو په دوستۍ بدله او د دوی ترمنځ د دښمنۍ ټوپۍ ړنګه شوه. ځایي اوسیدونکي او قومي مخور وایي که چیرې مسلحین د بدیدارو کورنیو ترمنځ د سوله کولو لپاره په اخلاص هڅې وکړي ډېری مسلې حلېږي. دوی خو نه چې بل چانه به ډوډو بل چانه مې ویروه ځکه چهار سړي ځکه کور کړی چې دا همې دی دی نو مې دا نور مشکل نه دا ډېرو دی چې مې دی به خبر نه وي دا کور به شوی وي نو دا د هر مسلمان ته ټولو مسلمان ته د خدای نه پېښوي. سوله کوونکي اړخونه وایي په ټولنه کې پر مسایلو اختلافونه او په خپلو کې حقدارۍ طبیعي دي، خو ښکېلو اړخونو ته پکار دي چې له پیله په آرام فکر مسلو ته ښې حل لارې ولټوي. موږ په منځ کې داسې خبر وشوې چې موږ زړونه یې نرم کړه، نو الله د هر چا په زړه رحم نه نبوسي چې بدی ورکې کې دوستۍ روولې. بدی خو داسې دي چې به اول کړاکې چې دا خوږ ده خو به پلنه یې سخته وي، پلنه بیا تر اخره پورې ډېره سخته وي ځکه چې بد ژوند دی، تریخ ژوند دی. د یادونې وړ ده په لویه پکتیا او خوست کې په غرونو دښتو د پلرینه جایدادونو پر ویش ځمکو او نورو کلیوالي او قومي مسایلو باندې بدی او دښمنۍ اوږده مخینه لري، خو په دې وروستیو کې د دا ډول بدیو د له منځه وړلو لپاره هڅې چټکې شوي او تر ډیره ګټورې ثابتې شوي دي.